زه خو بس داسې کله کله د شعري هم ذکر نه ووتله ځکه چې په د دردونو وغو کې مبتلا وکړو دا داسې شی ده چې دا وځي نه نو پاکستان ته به پهله یوه دعا وکړمه خدایه بیا ګلي ګلزار کې پاکستان چې په زړه مو پاتې نه شي هیڅ ارمانونه مو په زړه کې پاتې ما کې خپله خدایه کامیاب غواړم مسلمان پاکستان د لوی الله په راس جوړ شوی تر قیامته به ارمان کې انګریزان نوم دې ورک ما شایه ښکلی پاکستانه په نامې دې تا مین دي ټول بادشاهان په سرو وینو مو جوړ کړی پاکستان دا په ژړا مو تېر شړلي دي هندوان کور په کور د قرباني مونږه ورکړي مونږ به بیا قرباني ورکړو په خشان کور په کور د قرباني مونږه ورکړي مونږ به بیا قرباني ورکړو په خشان او هغه خلق د جنتونو مشران کې چې کړي قرباني په پاکستان د جمعې په شپې مې خوب لیدو علامه شیر علي صاحب راته راکړو یو نشان شیر د خدای په دلدل سور توره په لاس کې قتلولو یې د واړه کافران بیا محمد خنیفه مې ولیدلو چې په جنګ کې یې ګټل حسین حسان د سرو وینو له ګډي به بهېدلو د خوړلی و سبګان په پاک سبحان پاک الله پې الهام وکړو چې جنګ بند که کافر نه لري دې تا دی توریتوان سکینه بیبي دې تندې تړکېدله په سپین مخ یې اوښکې تلې لکه باران ظالمان په دغه ریزې ډېر خوشحال وو چې په تندو یې وژلو ماشومان هیڅ سړی به ترې نه پاتې نه شي روغه دا خبره نه د ګپ ده او نه دروغه هیڅ سړی به ترې نه پاتې نه شي روغه دا خبره نه د ګپ ده او نه دروغه که بېلتون غوندې غماس په عشق کې نه وی بیا به زړونه داسې نه وی بوغما بوغه مننه ډېره که بېلتون غوندې غماس په عشق کې نه وی بیا به زړونه داسې نه وی بوغما بوغه او باچ به نه شي د مرګي د سخته واره که ټوپۍ د اورنګزیب کې دي یا جوغه یوه رتله بله د تله څلور د خواب شوې یوه رتله بله د تله څلور د خواب شوې دغه دوې ورځې به تېرې شي په توغه او د یوې جمعې تر بلې ژړېواله دا طرز ژوندون دی بس په روغ وایم اجازت شته اوس د صدیق صاحب غوندې که زه وایم چې هغه ټیم کې زه په قطر کې وم اټتر خبره ده چې ما د یوه چربې ته پې لیکلي وه په دغه پښتنو باندې پښتونه د پښتو هغه روزګار وپېژنه دنیا د لارې لارې خپله لار وپېژنه پښتونه د پښتو هغه روزګار وپېژنه دنیا د لارې لارې خپله لار وپېژنه په کومه څانګه سورې دا چورلټه د نادانه د غم د پرېوتو په هر دیار وپېژنه خو د وخت په اننګو د دې کاش اوښکې وچې نه شوې وختونه په غورځنګ دي نوی پار وپېژنه او جلات وایي خلونه پې د خپلو وینو کې د رخسار د ازادۍ لره سینګار وپېژنه که زه د ملګرو په فرمایش باندې ده یو غزل به دې ته ویایمه غزل به ته هم خیر ده که نه لږ به مزلونه خوړل د رزق دې خوشحالۍ ده که نه غمونه دې خدای مه لري زه خو چې داسې میدان ته راشم نو هغه یو سړی و هغه د سرو والا غاښ اچولی و که نه بیا دوکان ته وختو نو دوکاندار سره کپړې نو یې ته وایي چې هغه کپړه خو راواله هغه غاښ یې ته وشیلو نو هغه دوه اچولي و هغه ورته وایي چې هغه یې سره واخلم که هغه یې سره واخلم یوه هیکو دې ته یمه زمونږ که سپینې خولې شوې تورې ګیرې سپینې شولې زمونږ که سپینې خولې شوې تورې ګیرې سپینې شولې دا ارمانونه د ځوانۍ راته پیري رکوي خو تا د ښایست صفت نیمګړی د پوره خو نه شو